راځو بل موضوع چې دا هغه موږ سره موس ایونټس دي. ایونټس ما تاسو ته وی چې هغه شیان چې کله موږ ور د هغه په تر سره کېدو سره یو کار باید وي. مثال کلیک، ډبل کلیک او رائټ کلیک. کیبورډ کې مثال بٹن پرس کول دي، خوشی کول دي، وخل دي، دغه شیان ته ایونټس ویل کیږي. اوس موږ موس ایونټس وایو. موس ایونټس دا مطلب دی چې موږ موس کې کوم کارونه شنو په jQuery کې چې کوم موس ایونټس دي هغه موږ سره کلیک دي. چې کله موږ کلیک کوو، بل ډبل کلیک دی چې کله موږ ډبل کلیک کوو، بل موږ سره کنټکسټ مینو د کله چې موږ رائټ کلیک کوو، بل موږ سره ماوس انټر د چې کله موږ ماوس وروړو، بل موږ سره ماوس لیف د چې کله موږ ماوس تلری کوو. نو دې ته ایونټس ویل کیږي. ایونټس دا مطلب دا مثال د په بٹن کلیک کوم، زه په یو ټیګ کلیک کوم، یو عکس کلیک کوم، یو پاراګراف کلیک کوم، یو H1 H2 باندې کلیک کوم، نو څه باید وشي؟ ډبل کلیک کوم څه باید وشي؟ کنټکسټ مینو کوم څه باید وشي؟ ماوس انټر کوم، ماوس لیک کوم، نو څه باید وشي؟ نو دا هغه بیسیک ایونټس دي د ماوس لپاره چې تاسو کولای شئ په jQuery کې ترې استفاده وکړئ. عملی ګورو. دا په خپل حال پرېږدم، د براشم نیو فایل کریټ کوو او نیو فایل ته نوم ورکوم. دا زموږ دریم او دریم کې ورته وایو چې دا موږ سره ماوس ایونټس ډاټ html بیسیک کوډ لیکو، ماوس ایونټس لیکو، سیف کوو، په دې رائټ کلیک کوم، کاپی پات کوم، راځم ما خپل براوزر ته او براوزر کې دا کوډ دلته پیسټ کوم. کوم شیان چې مال د لیکلو هغه دې نه راخله ملکه الای یو ال دا شیان کاپی کوم او راځم دلته پیسټ کوم. نو بس ما چې 3 راوخستو، پاراګراف مې راوخستو، یو ال مې راوخستو او دا به څه کلوز کړم او دا بل د کلوز کړم، را به شم خپل jQuery په شروع کوم. نو سکرپټ لیکو او سکرپټ کې دنه چیک کوو. لومړی به موږ لینک کوو کنه. نو لینک لپاره چې دې پر راشم بر او ته لیکم چې سکرپټ او سکرپټ کې زمونږه src او په src کې زمونږ جیز دی او په جیز کې زمونږه jQuery دا فایل مې راوستو. اوس راځم او ته لیکم چې څه وکړه document dot ready فنکشن کال کا او فنکشن کې دنه راشه خپل کار تر سره. اوس ایونټس راځي. ایونټس ته زما هدف دا دی، زه وایم چې کله زه په دغه هیډر کلیک کوم نو د دې هیډر بیک ګراوند کلر دی بدل شي. چې کله په دې کلیک کوم د دې بیک ګراوند کلر دی بدل شي. نو زه بس کوم لومړی به هیډر ټارګټ کوم، کلیک په چا کوم؟ په هیډر. بیک ګراوند کلر چا بدلوم؟ د هیډر. نو لومړی به ټارګټ کوو کنه. نو زه به ورته لیکم چې را مونږ سره چې دا کوم آی ډي د h3 په نوم، ځکه په دې هیډر کې ما یو آی ډي ورکړه د h3 په نوم. ګورې نو ما دا راواخستو او چې کله زه په دې باندې چیک کوم نو زه لیکم چې کله زه په دې کلیک کوم بس تاسو دا ورته ولیکئ ډاټ کلیک او بیا تاسو دا واچو په دې کې به یو فنکشن کال کې کال بیک فنکشن. په هر یو کار کې به تاسو یو فنکشن کال کوي. ښه کال بیک فنکشن په دې کې به تاسو راشي او دنه خپل کار کوي. په خو به چې ډاکومنت ریډي کېدو اوس ډاکومنت ریډي نه وروسته چې کله په دې بٹن کلیک وشي نو بیا به یو فنکشن کال شي. په دې فنکشن کې به تاسو ورته لیکئ د همدې بیک ګراوند کلر بدلې کنه. نو همدغه سلیکټر بیا راواخله اولته ورواچي ورته چیرې د دې CSS لګاوه او CSS کې ورته بیک ګراوند کلر لګاوه او کلر به سوي هغه به موږ سره ریډي وي. سیو وکړه، سفاری لوډ کا، هیڅ سم نشته، کلیک په وکړه بیک ګراوند کلر بدل شو. سفاری لوډ کا، کلیک کا، بیک ګراوند کلر بدل شو. نو دا زمونږه د کلیک خبره ده چې کله کلیک کوو دا او دا یوازې په h3 باندې نه، دا چې د HTML څونه ایلیمنټس دي په ټول باندې دا ایونت لګولای شي او دا غنه استفاده کولای شي. او بل موضوع دا ده چې کله ستا ایلیمنت یو وي ایونت هم پر هغه ایلیمنت لګوي او چینجز هم پاګه کې راولي. لکه څنګه چې مونږ وکړه ټارګټ می هم h3 کړو او بیک ګراوند کلر می هم د h3 بدل کړو. نو د بیا تاسو چې دا یو ټارګټ کړو د کلیک ایونت چې لګو د دویم ځکه بیا تاسو ضرورت نه لري چې تاسو ورته بیا هم دا شی ولیکئ. بیا د قوس کې دنه نه د قوس کې دنه د دې په ځای بیا 10 پاس کا، د دې په ځای بیا 10 پاس کا. بیا دې پویږي چې را بره چې کوم شی ټارګټ شوی د دې مراد ماغه ده. نو سیم ټو سیم کار کوي. صفه بری لوډ کې اوس راشه کلیک کا، سیم ټو سیم کار کوي، کلیک تا کار کوي. اوس زه وایم چې کله پم دې باندې ډبل کلیک کوم پم دې هډینګ بیا کلر گرین کا، نو زه بیا بل ایونت لیکم کنه. دا ایونت شو لاندې راځم بل ایونت لیکم. په چا به لګاو؟ په h3 به لګاو. اوس به 10 نه لیکي ښا ځکه اوس 10 نه د باندې راوته. دلته کوم 10 کې دنه وو دغه کوم دې دنه وو ځکه مونږ لیکل اوس د باندې راوته. نو به بیا لیکي چې ان باندې لیکي ډیبل کلیک به لیکي ښا او ډیبل کلیک به تاسو فنکشن کال کې او فنکشن کې به تاسو ورته وایي چې څوکا بیک ګراوند CSS لګاو د چا. نو دلته به د سولې کې چې کوم ما ټارګټ کړی د همدې CSS بدل کاو. CSS کې چې بیک ګراوند کلر او بیک ګراوند کلر به چې هغه موږ سره گرین وي. نو څه شو سفاری لوډ کا،
کلیک مې وکړو سور شو، ډبل کلیک مې وکړو گرین شو، کلیک مې وکړو سور شو، ډبل کلیک مې وکړو گرین شو. بس کوم دا تر دې ښه گیم نشته، ټول ورځ هم دا کوه. نو دا چې دی زمونږه دا زمونږه ایونټس دي. او ما تاسو ته یوازې په دې نه راځو مثال د خبرې په پی باندې لګوي. نو دې په ځای ته پیو لیکه یا دا پی به راواخلي، په دې به دا کار وکړي. بس صرف سلیکټر دلته بدل کړه، دلته لاندې خو تاسو مرته ویلې سفاري لوډ کا په دې کلیک کا ریډ شو، په دې ډبل کلیک کا گرین شو. نو دا ډبل کلیک ایونټس اوس دا تاسو په هر څه لګولای شئ، په هر څه انیثینګ چې تاسو په دې صفحه کې موجود تکول شي په هغه باندې دا ایونټس ولګوي، د هغه پر بیس تاسو یو کار وکړي. مونږ مخکې ډیر شیان وایو، زه غواړم په کلیک باندې دلته اوس بدل شي، یو ډاټا پکې واچول شي، آینده کې بیا مونږ پروژه پکې یو دانه کوو، یو د پروژه کوو. ګیلری مونږ څنګه کریټ کوو چې کله پاکس کلیک کوو واکس مونږ سره غټیږي، چې کله کلوز کلیک کوو به ته ورکه کیږي مونږ سره. په دې شان بیا مونږ کار کوو خیر سره. نو دا د ډبل کلیک خبره شو. کنټکسټ مینو ته راځو. کنټکسټ مینو لګوم، زه ورته وایم زه همدغه کاپی کوم. نو تاسو اوس په سلیکټ ملک پوي کنه پوي ځان ور پوي کې ار یو کار به سره نه کوو. نو دا چې کوم چې 3 دا په دې ډبل کلیک نه کنټکسټ مینو چې کله وشو. کنټکسټ مینو نه مطلب دا چې کله ما په دې رائټ کلیک وکړو نو بیا کلر چیک یلو کا. دا زه صرف تاسو ته ګوره، زه تاسو ته مثال درکوم کنه. دلته ما څه لګولې، ما سیسس لګولې. د سیسس نه مراد زما دا چې تاسو د سیسس هر یو پراپرټی چې تاسو غواړئ تاسو لګولای شئ. زه دا ځلې چیک کوم، دا دلته هم چې ترانسلیټ وای او ترانسلیټ وای ورته لګوم چې مثال د خبرې 40 پکسله. سفاري لوډ کا کلیک مې وکړو سور شو، رائټ کلیک مې وکړو هر یو نو کو ترانسلیټ ما غامه غلط لیکل دي. نو دلته بزو کوم ترانسلیټ بز تیر شمه او دلته بزو ته ولیکم چې دا د سکا چې مارجن ورکا ورته، او مارجن کوم طرف ته ورکا، مارجن چې دی لیفت طرف نه ورته ورکا 40 پکسله ورکا. نو زه سفاري لوډ کوم، دا برید شي چې رائټ کلیک کړم نو ګوره 40% 40 پکسله دی خوا لاړو. صحیح شو. مثال غواړم زه ډیر وم، مثال زوم چې 200 پکسله سفاري لوډ کوم. اوس ګوره کلیک مې کوئی سم نشته، رائټ کلیک مې کو ګوره 200 پکسله د سره راغی، رائټ کلیک باندې دا د سره راځي. نو اسه تاسو لګولای شئ. تاسو صرف مثال خیم کلر لګوم، بیک ګراوند کلر لګوم، تاسو هر څه لګولای شئ خپل پروژې ته په کتلو چې څه غواړئ. موږ سو کته ډبل کلیک کنټکسټ مینو ماوس انټر ته راځو. همدغه راخلم کاپی پیسټ کوم، نو پسې ګرځونه ماوس انټر ته راځم. ورته چې کله ما ماوس انټر کو نو به سو کا کلر بدل کا او کلر وایټ ته واړو. سیو میکلو راشه سفاري لوډ کا کلیک میو کو سور شو، ډبل کلیک میو کو پدی کانه کې پدی ډبل کلیک کوم ګره پدی کار کو ځکه ما پدی باندې لګولې. رائټ کلیک میو کو مخ کې راغی او چې کله ز بل می چې لګولې کنټکسټ مینو نو د پدی مم کنټکسټ مینو لا پدی به موږ ماوس انټر لګاو. ماوس انټر کنټکسټ مینو کوم کتلې نو ماوس انټر میو اوس ګوره ښه صفه می لوډ کا. ګوره چې کله ماوس ور وېسما شی ورک شو، ورک نه دی دا کلر سپین شو، او چې کله کلیک کوم نو بیرته موږ سره دا کلر سپین شوی دی. سفاري لوډ کا ګوره اوس موږ تر شو کی کنه، خو چې کله ماوس وېسم نو ګوره کلر سپین کیږي، چې بر کلیک کوم نو موږ سره سور کیږي. دلته موږ لومړی چې د کلیک ولا کولې بیا موږ چې د ماوس انټر لګولې. ماوس انټر سره مطلب چې کله ماوس ور باندې وېسم نو بیا دا کار وکا او کلیک چې کله کلیک کوم لاست ماوس لیف دی همدا کاپی کوم بیا پیسټ کوم ال دلیکم چې کله ماوس لیف کما او ماوس لیف کې بس وشي، ماوس لیف کې بداسي وشي بیک ګراوند کلر دی بدل شي. چې کله ماوس نو وایټ بشي او بیا بیک ګراوند کلر چی شي ریډ بشي، چې کله ماوس لري کوم نو بیک ګراوند کلر بیا ریډ شي. اوس ګوره څه دی هر څه دي چې کوي سم کلر ریډ د دې کوم کلر دی هغه وایټ شو، چې کله لري کوم نو ګوره بیک ګراوند کلر ریډ شو. سفاري لوډ راغلم سپین شو، لره مې کو سور شو. نو دا مونږ سره بیسیک ایونټس سو د ماوس چې په jQuery کې استعمالېږي. کلیک نه مطلب چې کله کلیک کوم، ډبل کلیک نه مطلب چې کله ډبل کلیک کوم، کنټکسټ مینو نه مطلب چې کله رائټ کلیک کوم، ماوس انټر نه مطلب چې کله ماوس ور وړم، او ماوس لیف نه مطلب چې کله زه ماوس دی لری کوم. نو دا زمونږه خبره د سوا، دا زمونږه خبره وا د ماوس ایونټس.